سر ستړي مشي خیر اوسې ته ستړی مه سې ستړي مشي سر دا بیخي په نخره دی جړو صاحب تاسو دا راته ووایاست چې تاسو دا په 10 منټه کې دا د کیټو غره ته څنګه وختلاست زما د خواشي کور چې دی د کیټو غره په لمنه کې دی نو هغه یاد راکړی و چې راسه د لاندې شوروا ده نو بس زه روان شولم په دې دریشي کې سړی څه روب به پر واچوي بس او بس ته خېژې بس دې رسوي بس په پښو روان شوم تر یو غره چې واوښتم دا بل ته پښې وسولم ګوره هلته لیوان ناست یو لیوه بل ته وکتل وایي بیا هم په دې ګناهګار غوږو واورېدل یوه بل ته ویلې څه بړې ته ور سیرلی را روان بل چې دې ته وکتل وایي غوږونه یې څلور دي او درېیم ویلې وایي که څه په دوه پښو را روان دي وایي را ټینګې کړئ بس صاحبه زه په پوه شولم بس وروره تو په موټانو زه له مخه دوی راپسې زه له مخه دوی راپسې زه په منډه مخته یم کله کور والا په منډه کړی یم کله کشته والا په مخه کړی یم تا ته معلوم ما ګریزي کوله نو کله سرکار په مخه کړی یم خو خیر په اترایي خوند نه کوي او نو ور مې کړي دا کیټو غر په مخه روان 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 اچانک یو غار راغی دی مې وکتل سړی علاقه دلته باید الله صاحب ناست څه کوم بس چې وختلم چې ومې کتل انګریزان راته ولاړ ما له دا خو پاتې سټیشن دی نور پسې وختلم غر تمام شو چې مې کتل ایت الله صاحب ناست ومه له کله چې مې خوا ما له بس پوښتنه یې مه کوه نو شوق راخسته نو ویل نو بیا ما له ورور اوس بېرته شیوه کېږم څو ورځې کې به ورسېږم وایي دغه یو 3 میاشتې خو لګېږي ما له زه په شاټ کاټه مخته یم ویل نو ځان ګیل که ما نو وروره ځان مې ګیل که سر تاسو د فوټبال په باره کې ما اورېدلي چې خورا ریکارډونه مو جوړ کړي دا مو ډېر ښه سوال وکړی امان الله جانه سچویشن داسې و چې ورلډ کپ فوټبال ټورنامنټ لګیا و بله د میچ آخري لمحات و میراډانا ګین په مخه راخستی دي داسې رازغلي لکه ګولۍ چې څنګه زموږ اف ته راورسېد امام دا لنګته قرار ورته کښېښوه چې وموښتئ دا زما د لنګتې سه چې په هوا سو نو چې په هوا سو نو بسونه په هوا سوه آخر چې مې کتل هالته په تماشایانو کې ناست دی راته داسې کړل ما له بیا خشم راغلی ورور د آخري لمحاتو کې ما له ډېر خشم راځي سود راڅخه ورک سو پر سترګو مې توره شپه سوله چې دا زما خپل ګول دی که پرېدی دی پښه چې مې وګین ته کش کړله وروره چې درز یې سو دا خپل ګول کیپر مې په سینه کې اوس دی د ګینه سره مې دا یم ګول کړ ډېر سخت خشم راغلی و مال دا واقعي عالمي ریکارډ دی چې پر خپل ګول باندې ګیند ور مام خشم راغلی و مال خشم به نو څنګه نه راتلی پوره 23 ګول یې راکړي اشه ستاسو یو بل د باکسینګ یو ډېر زبردست ریکارډ دی امان الله جانه باکسینګ هیوی ویټ چمپیون مقابله وه باکسر محمد علي کلی راسره مخامخ پوره 14 راونډه مقابله وه په دا 14 راونډه مقابله کې صرف او صرف یو څوک والی یم بل څوک یې نو والله کولی نو تا څو څوکان ووالئ ماته یې موقع چیز راکړه 14مه ورځ چې مې سترګې راروڼې کړلې د سیول هسپتال پر هغه ګوډ مات چارپایي باندې پروت یم بابک مسکین یاسین شریف را باندې وایي باډي بلډینګ هم تاسو ریکارډ باډي ها باډي بلډینګ او هیوی ویټ باډي بلډینګ مقابله وه نامتو باډي بلډران راغلي په دغه باډي نو زه چې وروغوښتلم زه چې ورغلم اول انعام یې ماته راکړ تا دې څنګه انعام درکړ ما د ججانو څخه پوښتنه وکړه په آخر کې مال ماته مو څرنګه انعام راکړلی خو داسې باډي بلډران راغلي وو لکه اوښان ولې وروره موږ په دې خبره حیران یو چې دا ستا رنګه تشکیر نما لچونه او دربلی نما پښې او رباب نما پښتۍ موږ به دې ته حیران یو چې دا سړی ژوندی څرنګه دی تر اوسه
د موسیقي په باره کې ما اورېدل دي چې تاسو خورا ریکارډونه جوړ کړي. یاره امان الله جانه موسیقي خو د روح غذا ده. موسیقي خو په موسیقي کې مې د ډېر لوی لوی استادانو ریکارډونه مات کړي. ریکارډونه دې مات کړي؟ بلې هو هغه پخواني ریکارډونه نه راتلل، هغه داسې د سرپوش د دیګ سرپوش رنګه تور ریکارډونه استن چې به پر کېښوله چې سرې سترګې خمارې باډوندې جلندر دي نه ټیک مې داړې واړې دا چاره دي زرګر دي نه هغه ریکارډ چې به بیا چې به په ساوسو استن چې به بنده سوله چې سرې سترګې خمارې باډوندې هغه ولا دا ریکارډ چې ما به واورېدل چې دا د ډېر نامتو استاد ریکارډ دی چې پورته به مې کړي د ځمکې به مې ولي غوټ به مې مات کړي دا رنګه 3000 ریکارډ ما مات کړي